مثال درته کوم بعض خلک نن سبا د دمونو نه کاروبار جوړ کړي او پته نه لګي چې څنګه الفاظ وایي الفاظ صحیح پکار او عقیده په الله پکار ده نن سبا خو چې چاله لاړې کنه توبه وباس هر سړی برته وي پتا چا جادو کړی هلکه پارچا جادو شوی او وی بس پتا پیریان دي او د غیب و عالم دي او پیریان دنه وباسم او پتا جادو شوی توره چرګه راوړه د هغې په وینه دله دا تعویض لیکم خدای ته وګوره د تورې چرګې وینه خو نجسه ده بهیدونکې وینه او پلیته ده نو ته په هغې د خدای نوم لیکې زموږ خلک هم په دې نه دی خو توره چرګه به یې ترخ کې نیولي او خدای به بورقه کې دننه توره چرګه نیولې او قلط قلط به کوي په دې څه کې دا راته پیر صاحب ویلي او تعویزګر ته موږ پیر صاحب وایو پیر صاحب دمی وایي د دې په وینه به تعویز کوي دا پخوا چې د پنجاب کې یو تعویزګر و هغه به هر چا ته به یې توره چرګه راوړه یو سړی به ورغی ما نه تعویز وکړه وی ورشه توره چرګه راوړه چې دا له وکم د هغې په وینه غریب کې به بار ووته نو د تعویزګر د حجرې نه مخې ته یو مرید یې ساتلی و هغه به د هر چا نه تپوس کو څه کوې پیر صاحب درته څه ووی وایي توره چرګه راوړم د هغې په وینه به راله تعویز کوي هغه به وایي زه به د باندې خرڅه کوم خو ګورې پیر صاحب ته غږ ونه کړي په څو په 1000 روپۍ نو چرګه به د 500 وه ده به وایي چې کلي ته ځم او توره چرګه به یا پیدا کېږي یا نه او بیا به راځم او کرۍ به ورکوم نو 400-500 به یې په چرګه ګرانه خرڅه کړه وایي ګورې پیر صاحب ته غږ ونه کې نه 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 به وایم لږ داسې ګرده راګرده چې راباندې شکي نه شي او که دنه تپوس وکړې دې لاره کې یو ښځې خرڅوله ما ته یې واغېشته چرګه به یې راوړه پیر صاحب نه دا کوم ځای وه هلکه یاره دا یو ښځه په لاره ګرځېده هغه نه مې واغېشته ښځه ورکړه دې مرید له زه ته ګرده راګرده بیا وروسته راشه تعویض دله کوم چې رابغې تعویض به یې والا ورکړه چرګه خو به د پیر صاحب وه چې دې به لاړه هغه به بیا هغه مرید له لاړه دروازې به 100 ځله چرګه حلالېده او خرڅېده به تعویضونه پې کېدل دا یو کاروبار بعد خلکو نو دا زموږ قمقل خلک دي چا ته وي ورشه د خاوند د ګیرې ویښته راوړه چې په هغې دله تعویض وکړم چا ته وي د اوسې څرمن راوړه چې پې دله تعویض وکړم چا ته وي ورشه د ګیدړ څرمن راوړه چې تعویض پې دله وکړم دا غلط خبرې دي په دې سیزونو به اعتبار نه ساته تعویض شته دا نه چې تعویض نشته حضرت عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه چې به کوم ماشومان بالغانو نو د پیغمبر علیه السلام سالپاز و هغه به ورته خول وی دا وایه او چې کوم به نابالغ و نو کلمات به په کاغذ ولیکل او ماشوم ته به یې غاړه کې واچول خو ته به عقیده دا ساتې چې دا تعویض او دم جوړول نه کوي مؤثر حقیقی او جوړونکي څوک دی الله شریعت مطابق به کار کوي هر چا ته به دا نه وي تا چا جادو کړی دی ته عالم الغیب یې څه د غیب علم خو رب العالمین سره دی نو فاتحه کې شفا درو